اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید لرم چې جمعه مبارک هم په خیر تیره کړې وي. نو راځو د نننۍ ورځې لیکچر ته چې په وړ کې موږ تاسو ټیبل شروع کړی و. په ټیبل کې اوله منیو هم فاینل کړه یعنې ختم هم کړه. نن راځو دوم منیو ته. نو راځم هغه رقم انسرټ ته راځم، په انسرټ کې ټیبل ته راځم، په ټیبل کې انسرټ ټیبل ته راځم. نو اول لور دی نمبر اف کالم یعنې څو کالمان غواړي ضرورت هم 3. نمبر اف رو یعنې څو روی غواړي ضرورت هم 5. نو اوکې که دا به جوړ شي. نو 1 2 3 کالم شو 15 روی شول. په مثال په دې کې نیم ولیکئ صحیح شو، په دې کې وینډوز ولیکئ، دلته مې ورډ ولیکئ صحیح شو. نو دا اساس مې ټیسټ واخیستې، په دې کې 2 مارکس راغله، په دې کې دومره. د ولی سم ټیسټ واخیستل دومره خان سم ټیسټ واخیستل دومره. نو موږ تاسو تقریبا در باډر فري ویلی وو. نو نن راځو په ډیزاین منیو کې ما تاسو وویل ټیبل راوځي، منیو ختمیږي، په ټیبل کې څنګه کلیک کوئ منیو برته راځي. نن راځو ډرایو ټیبل ته. ډرایو ټیبل څه کار کوي یعنې زه څنګه کولی شم چې خپل په مرضي باندې یعنې دا ټیبل ډرا کړم یعنې جوړ یې کړم. ډرایو ټیبل باندې به کلیک وي، څونه ټیبل جوړی دومره جوړی دومره جوړی، هر څومره ټیبل چې جوړی هغوی نه دایره به جوړی کړي. بیا د دې مابعد د لکیرې د سره کم لیکې په دې کې استعمالوي، ضرورت هم دا لیکې استعمالوم. رسه کالم سره کم جوړی ضرورت هم دا رقم یې جوړ. که ډبلې لیکې غواړئ دا لاینې پسې راشي واسه په دې کې ډبلې لیکې هم شته، ضرورت هم دا روزه دا رقم جوړوم صحیح شو. یعنې دلته خپل لمانځي. که تا زه غواړم دې ته رنګونه ورکړم نو فین کلر ته به راسه، یعنې د لکیرې اوس په رنګ سره راسي صحیح شو. ضرورت هم بله روزه داسې جوړوم. بعض اوقات غلطي درسه وسي یا ټیبل کې دې غلط جوړ کې واپس به څنګه میټاوي، اریزر ته به راسي، اریزر به سلیکټ کې اوس کم کالم یا کم سیل چې ته غواړې هغه به ورته ډیلیټوی شي. نو دا اوس موږ تاسو په ټیبل کې د ډیزاین منیو کا. نو اوس راځو دومره منیو ته. په ټیبل باندې برته کلیک کوم، منیو ته راځم صحیح شو. په دې کې اول ور دی سلیکټ. سلیکټ معنا انتخابول صحیح شو. اول ور دی سلیکټ سیل یعنې خانه انتخاب کا صحیح شو. هر خانه چې ته سلیکشن پکې وردی هغه به دی سلیکټ. نو سلیکټ سیل یعنې خانه انتخاب کا. سلیکټ کالم یعنې مکمله ډبه انتخاب کا. کم یو ضرورت هم د نیم والا مکمله کالم انتخاب کا. سلیکټ کالم بوه دا ټوله کالم سلیکټ. بلې سلیکټ رو خو دا نری لیک ته وایي، ضرورت هم دغه اول ټایټل والا دا څه په وکړه سلیکټ رو پکې و دا به سلیکټ. او سلیکټ ټیبل یعنې ټوله ټیبل سلیکټ صحیح شو. نه د سلیکشن کې دا کار. بیا ویو ګایډلاین دی. ویو ګایډلاین څه کار کوي؟ که د ډیزاین په منیو کې فرض که تاسو دې ته یو ډیزاین ورکړی ګوره دا اوس که دا کالمان یې نه یې واضح ګوره ویو ګایډلاین نشته، کوم کالمان یې نه واضح کېږي. څنګه کلینک ویو ګایډلاین پر هم د هر کالم یعنې هر ډبه واضح شي. بیا پراپرټیز دی. پراپرټیز یعنې ته څنګه کولی شي چې د خپل کالم یا رو یا ټیبل څنګه غټ کړې. نو په کم سیل چې یا کم رو غټی په هغه کې وارې سلیکشن و، ضرورت هم دا ولي والا دی. اوس ما ته وایي پراپرټیز. پراپرټیز کې دی ما ته وایي د ټیبل چې تا جوړ کړی دی رسته طرف ته یې غواړې، سینټر په مابینځ کې غواړې چې هغه راسته وښیې. رو دا نه یعنې دا نری لیکې راسه کلیک سلیکشن پر رو سایز یې زیات کړه صحیح شو. هر څومره چې دا سیل رو غټول هغه. کالم یعنې کالم یې څومره غټوي لمبر یې وربړاو کړه. سیل یعنې خانه دې څومره غټول لمبر یې وربړاو کړه. چې هر وخت دې کار خلاص شو اوکې که ګورو هم یې کالم غټ شو، هم یې رو غټ شو، هم یې سیل غټ شو. دا یا ما ډېر غټوي یا مې لږ غټوي یا مې صرف یو کالم یا یو سیل غټوي. نو دا شی مخته بیا تکرارېږي. بس په دې کې عرضي دغونه دي. نو دا بیا په هغه تر سره ته ډیلیټي وي. ډیلیټ سیل یعنې خانه ډیلیټ کړه. ډیلیټ کالم یعنې کالم ډیلیټ کړه. ډیلیټ رو یعنې نری لیکه ډیلیټ کړه. بله چې چیرې ستا سلیکشن یې شی ډیلیټ. که ضرورت هم ګوره د هغه د ولی والا رو زه نه غواړم، زه څنګه ډیلیټ رو پر هم ګوره ډیلیټ هغه رو ولی والا څه به وسي ډیلیټ وسي. او دا خو نور مکمل ټیبل سلیکټ ډیلیټي، دا صرف خانه ډیلیټي او دا صرف کالم ډیلیټي. نو دا اوس موږ په ټیبل کې د سلیکټو، د ویو ګایډلاینو، د پراپرټیزو او د ډیلیټ دا کار. نو راځو مخته